جیل مجرم لا د سزا ورکول د پاره جوړولې کیږي د دې د پاره نه چې خلک دې په کې چټیانی تیری کی خو په دنیا کې داسې قسمه جیلونه همشته چرته چې مجرم د عیاشۍ نه ډک ژوند تیری کم چې عام خلکو ته په نصیب نه وي نو په دې نننۍ ویډیو کې وزه تاسو لا د یو څو داسې قسمه جیلونو په باره کې معلومات درکام نمبر 1 سلټنا پریزن دوستانو دا جیل په سویډن کې واقع دی دلته بزه تاسو ته یو ډیره دلچسپ خبره وکم هغه دا چې سویډن خپل زیاتره جیلونه بند کړي دي او اوس هم لګیا دي نور پسې بند دي ځکه چې په سویډن کې د کرایم ریټ ورځ تر ورځه کمیږي او د مجرمانو د نشوالي د وجې د دې جیلونو ټول په خالي کېدو دي سلټنا پریزن یو داسې جیل دی کم چې د یو علیشان کور نه کم نه ښکاري په دې جیل کې د مجرمانو دپاره یو جیم هم موجود دی چرته چې قیدیان خپل ورزش جاری ساتي هر قیدی د خپلې مرضۍ روټۍ په خپله په کچن کې تیارولی شي او په ډایننګ هال کې په آرام سره ټی وی هم کتی شي دې ته جیل ځکه ویلی کیږي ځکه چې قیدی ترینه بهر نه شي وتی د بعضې قیدیانو دپاره خاص ډبل بیډ والې کمرې هم موجود دي چې په کې خپل ټی وی هم شته او په دې ټی وی باندې د ګیمونه هم کولی شي تاسو په تصویرانو کې دا لیدلی شئ چې دا یو جیل نه بلکې یو فایو سټار هوټل ښکاري نمبر 2 بیسټوی پریزن دوستانو دا جیل په ناروی کې موجود دی او دې ته د دنیا د ټول نه آرامده جیل هم ویلې کیږي د ناروی په بیسوی آیلند کې جوړ شوی په دې جیل کې قیدیان د لرګو په خپلو خپلو اپارټمنټ کې اوسیږي دې ته پریزن پام هم ویلې شي تاسو بدل ته په دې خبره حیران شئ چې په دې جیل کې قیدیان په واوره کې سکننګ هم کولی